بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخونکې مهربانه دی. يسبح لله ما في السماوات وما في الارض الملك القدوس العزيز الحكيم د الله پاکي بیانوي هر هغه څه چې په اسمانونو او پزمک کې دي هغه بادشاه دی پاک دی زبردست دے او د حکمتونو خاوند دے هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين هم هغدي چپا اميانو کی هم داغوی نه یو رسول را پورته کړو چې هغوی ته داغو آیاتونه اوروي داغوی ژوند پاکوي او هغوی ته د کتاب او د حکمت خبرې ښیي حال دا چې د دې نه مخکې هغوی په ښکاره ګمراهۍ کې پراته وو وآخرین منهم لما یلحقوا بهم وهو العزیز الحکیم او د دې رسول پیغمبري د هغه نور خلکو دپاره هم ده چې اوس لا د هغوی سره نه دي میلاو شوي الله زبردست او حکیم دی ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم دا د الله فضل دی چې چاله خوښوي هغه لی ورکوي او هغه دلوي فضل خاوند دي مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين پکم خلکو چې د تورات بار کې خوده شوی وو خو هغوی هغه بار اوچت نکړو دا غوی مثال دا هغه خر پشان دی چې په هغه باندې کتابونه بار کړی شوی وي د دې نه هم زیات خراب مثال دا هغه قوم دی چې هغوی د الله آیاتونه دروغ ګڼلې دي داس ظالمانو ته الله هدایت نه کوي قل یا ایها الذین هادوا زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين دوی تا اوایا اے ها خلقو چی یهودیان جوړ شوی ای کچری تاسو پا دے غاوره ای چی پا ټولو خلقو کی بس یوازی تاسو دا اللہ دوستانی ای نو دا مرگ آرزو کړی کچری تاسو پا دے خپل خیال کی رختینی ای ولا یتمنونه ابدا بما قدمت ایدیهم والله علیم بالظالمین لیکن دوی با هرگز دا دے آرزو او نکڑی په سبب دا خپلو هغه عملونو چې دوی کړی دي او الله دا ظالمان خپه جنی قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون دوی ته وایا چې د کوم مرګ نه تاسو تختی هغه به خامخا تاسو له راځي بیا به تاسو د هغه خدای مخې ته پیش کړی شئ چې هغه په پټه او په ظاهره عالم دی نو هغه به درته هغه هر څه وښیي کوم یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي کله چې د جمعې په ورځ د مانځه لپاره اواز وکړې شي نو د الله ذکر ته منډه کړئ
او اغستل خرسول پریک دے دس دس دپارا زیادہ بہتر ادا كتاسو پوهے گئے. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. بیا چی کلا منز پورشی نو پزمک کی خوارش ای او دا اللہ دا فضل تلاش اکڑے او اللہ دیر دیر یادوائے شاید تاسو ته کامیابی نصیب شي. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا فَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. او کله چې هغوی تجارت او لوب تماشا اولیدا نو هغه ته منډکړه او تی ولار پرې خو دی دوی ته وایا سچې د الله سره دی هغه د لوبي تماشې او تجارت نه بهتر دی او الله د ټولو نه بهتر روزي رسان دی.